تاسو چې د خوښه کوم علاقے ګورې کنه نو دا د دینه پس شروع شوی د دینه مخکې چې کوم دینه بعد بلکې سټالو مې خلک وته راغلي به کرای کوو ارج او شیز برابر شوی دی کنه خو څوک داسې کولی شي چې مونږ له سیمټه غستې شي مونږ له بده سیخ کې امداد کولی شي دا رنګین سبا د ګیل کار د مصری چې کوم خرچه ده نو هغه ډیره زیاته ده مونږ طلبا چې کوم دینه دا د وجې نه مونږ بل ځای تولیو چې مونږ سره بیا ځینی کنه خو دا مدرسه ده که تاسو وګورئ کنه د دې سلور پنځه کاله وشو چې دا روان دي صرف او صرف په دې کې دا ډانچه چې کوم دا چار دیواری به زه ویم چې دا صرف او خطا نور په کې هیڅ هم نشته بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع پر نماز رب ذوالجلال چڑیر بخون کی مہربان ذات تے قدر مند کتن کو دا موجودہ چیز پر کم مدرسے کی ولاڑی ما تقریبا چی سلو رز د پاسا یو کال چی کم دی دو نو خوشو چی دین مخ کی ما یو ریکارڈنگ تاسو سره شریک کړو هم د دې مدرسې الحمدللہ دا اغا ریکارڈنگ نه پس سلیکشن امداد چی کم دی ډیر محترم مولانا عمران صاحب سره شو په اغه کی د دې مدرسې چی کم دا کنسٹرکشن او دا تر اغا او شو ڈانچہ چکم دا دی مدرسے اغه او خطا خو اس خبر دی کہ دلندر پات دا او نور سبلا کار پدی مدرسے کی پات دی جی ز پ دوبارہ باند دی مدرسے تراغ لما او ددی لکبلا ز غواڑ مدا چ داسی مدرسے داسی چکم زیون دی زمون د پارا ډیر محترم دی چې دا آباد شي په دې کې چې کم دی ماشومان ګلالي بیا راځي او دلته بیا د قران پاک چې کم دی دا حدیثو زده کړې کوي ډیر محترم مولانا عمران صاحب راسره هم موجود دی د دې نه بیا دغه اورو شعر تاسو دا چې څومره کنسټرکشن شو په دې باندې خو خامخا پیسې ولګي دی دا به هم په چندو باندې شي وي اوس د دې لنټر سیستم دغه پاتې دی نو غواړو دا چې په دې ټول مسلمانانو پښتنو مرسته وکړي مولانا صاحب ډیر زیاته مننه کوم چې وخت مورال راکو دا راته وایي چې دا څومره آبادی پدی جے کیو شب یقینا جتاب ہم پچندو باندی شوی اس پدی باندی لنڈر باندی سمرا خرچ رازی او عوام تتا سوئل غواڑے جی بسم اللہ الرحمن الرحیم وزیر صاحب میرا مہربانی تاسو دل ترالے او چون کی دام دیو دینی تقاضی پر بنیاد باندھے اللہ پاک دیتا صلاح دے اجر و ثواب در نو زخڑم بے شکریہ ادا کوم چھ کم ملگر منگ سرا دا پروگرام نمک کسنگ جب 21 مارچ باندھے مندل تے ویڈیو کھڑے ہوتا سورا گلے کل سه سالور روزه تقریباً سه ایده پاسه نو داغی نپس مونگ تقریباً سه اوس فیل حال دا دومرم دا مدرسه الحمدلله پاک دا مسجد هم دی او دیتا مسجد قبا نوم مونگ ور کرده دی او دا دی مدرسه نوم مدرسه امام حنیفه رحمه الله چونکه دا زمون دا مسلک امام دی نو پاک مونیاد مونگی شیرا دا غصر زمون یو روحانی چکم دی نو محبت همی پدغه بنیاد مونږ سره الحمدلله په دې مسجد کې چې کوم ځای کې اوس مونږ لګیا یو ډاکټر فاروق هسپتال سره خوا کې گرلز کالج سره مقام نشي لګ را دی خو شي دا د یو مسجد دی بادشاہی مسجد آی کې مونږ تقریبا وته کال شو زمونږ چې کوم سره طالب علم دی او هغه چې دې کال دور حدیث کې هغه داخله علی نو مونږ لګیا یو نو بیا بهرحال مونږ دا ځای کې لګیا یو چې چونکه مسجد دی نو د دې مدرسې او د مسجد خپل یو تاثیر کنه لمنګ دا بنیاد پدې روان کړې دا ځې چاچا راکړې تقریبا سسکم 10 مرلې پلاټ ته لمنګو چر دې کې مسجد مونږو کو چې خواوشه عوام چې کوم دې نه ایتم فېدې بل دا دې کې زمونږه د طلبه او سیستم لکه د حفظ ناظری او دارنګ چې کوم دې نو د علوم اسلامیه چې کوم نو پای کې زمونږ معلمین حضرات اغیم پکې مشغولي او دارنګ طلبه هم راځي ایتم فېدې وشي نو بدغه بنیاد مونږ دا کار روان کړې نو چونکه تاسو چې د خوښه کوم علاقے ګورئ کنه نو دا د دینه پس شروع شوی د دینه مخکې چې کوم دینه بعد بلکې سټالو مشه خلک وته راغلي به کرای کوو نو ارج او شیز برابر شوی دی کنه جی نو په دې باندې چونکه تاسو موږ کار دی نو موږ چان ګیلې نه کو چیرم له سوکرا دی شو موږ سره د خوښه علاقے د موږ سره څوک امداد نه کی موږ به د الله په غمن روان کړی دی موږ نیتو کو باقی الله پاک به موږ اجر عمره کیو دی به امداد موږ لکې خو اوس بهرحال صورت تاسو ګورئ چې ګیر چاپیرا مونږ ډانچه چې کوم دی نو تقریبا نو رسوله اوس د دې په چت باندې او د دې نه فرنټ کې چې کوم دوه کور دي نو هغه لکه مونږ ضرورت چې مونږ وایلو او نو په دې باندې تقریبا سو داغې نه بغیر په دې چت باندې صرف کم از کم
پدې باندې 15 نه 20 لک پورې لکه انکم راځي پدې چت باندې راځي جی باندې راځي ها و جدا د دې کې بمږه لکه د بجلی سیستم یو پی ایس سیستم دا هم پکې کو ور سره تاسو ګورئ نو دې ټول لکه لکه مکمل دي کار لا پاتې دي کنه جی نو چت باندې چې کم مونږ د درې ګل کارونه د پوس کړه دی ناغي وی چې یرا کم اس کم دې باندې با د 15 نه 20 پورې لکه زمونږ د خرچې سره شي کم دې نو دا به چون کې دا اوس مونږ یو کار روان کړی چې زیاده کړی دي نو مونږ شي تم خیر ورسی او فائدہ و طور اسی مونږ لکه کار تقریبا دریم سلورم کال دی نو انتهایی په عجزانه درخواست چې بيد الله جل شان در آزاد پاره چې څوک دا خبر اوري نو اغه دې مونږ سره فوري چې کم دینو د مونږ کانټیکټ نمبر به ان شاء الله تاسو ته راځي کم تاسو یې نمبر وایي جی زما چې یو کانټیکټ نمبر سی کم 0313 539 3984 او بل چې کم باندې سي پیسې ده او بینک اکاونټ هم ده نو اغه دې 0315 1996612 زمان محمد عمران دے اوزد حقانی نا یعنی مدرسے نا فارغ ہیں او دلتا میں بیا مفتی ابوبکر سے بسر افتام کرے دا نو لوکل پا خپل عقیدہ باندے دقا شنگے محنت کو چی بی اللہ پاک دقا عقیدی والا ملگیری زمان نورم پیدا کی والسلام ډیره زیاته مننه خوشحال آباد صاحب قدر مندو کتون کو ما یو خبر او کا او ما بیا ما ډیر محترم مولانا عمران صاحب تور مخامخ کو سبلا خبر د غیب بزړه او تاثیر شریک کړي یقینا چې دا ډیره د افسوس خبر ده چې خوشاله کې کورونا چې کم دی په یو کال کې پشپګو میاشتو کې پاتو میاشتو کې ډیر زر چې کم دی دا کورونا جوړ شو خو دا مدرسه دا کتا سو ګورې کنه د دې سره 15 کال او شچدار روان جو صرف او صرف پدې کې دا ډانچه چې کم دا چار دیواری بزو یم چې دا صرف او خطا نور پکې هیڅ سم نشته بهرال که هر انسان دا سوچو کې نو دا به هغه د پاره ډیر زیات چې کم دی خبر نه وي زویم چې داسې مدرسې او داسې جماعتونه چې کم دی دونه په کلونو کې جوړیږي او زمون کورونا په شپږو میاشتو کې موږ ته زر زر جوړیږي نو بس دا ډیر د افسوس خبره ده بهرحال سکرین باندې نمبر چلیږي څومره مسلمانان څومره پښتانه هم تاسو دې مدرسې سره امداد کول غواړي که داسې نه وي تاسو په نمبر په دغه باندې دغه شان تاسو پیسې نشي رالیږلې تاسو دلته دې موقع ته راشئ محترم صاحب سره تاسو رابطه وساتئ دلته راشئ د ماحول په خپله وګورئ او چرچانه څه قسمه امداد کیږي هغه تاسو د مدرسې سره کې د چت چې کم دی دا ډیر زیات ضرورت دی کې چې کم دی ښکتا پرشونه ټایل وغیرہ دې کې بیا هغه کې سینې ورسته دي نو تاسو خپل خپل امداد چې کم دی کوشش وکړي چې د مدرسې ته ورکې او نور چې کمې مدرسې دي دا غي د پاره مونږ ټول پښتانه کوشش وکړو ډیر زیات مننه را روان خبرونه پر ملي اجازه تراکه پړیل ویره بزول جلال مسپارم دلوي الله پامه